السلام علیکم ګرانو کتونکو نن زموږ د سی پلس پلس څلوېښتم کلاس ده. په دې کلاس کې به موږ یو سمپل دوه درې پروګرامونه به په ایلس اف سټیټمنټ باندې کار وکړو. صحیح ده. نو راځم پروګرامز آن ایلس اف سټیټمنټ. نو ما یو دوه پروګرامونه دي. صحیح ده. یو بل پروګرام به هم وکړم. اول پروګرام موږ سره داسې ده چې څوک راډه پروګرام مطلب د دې مطلب دا ده چې یو پروګرام ولیکئ د چې پکې یوز کې از use کې چې ورسره if else statement use کې چې to find out whether the number is less than or greater than. مطلب دا ده تاسو یو نمبر واخلئ، یو نمبر به د یوزر څخه اخیستل کیږي. صحیح ده. input a number from the user from the keyboard. مطلب یوزر به د کیبورډ له په ترو باندې په نمبر انټر کوي او if else statement به یوز کوي او نمبر به چې کوي چې دا کوم نمبر چې یوزر انټر کړی ده هغه د سلو څخه زیات ده او که کم ده. دغه یو سمپل پروګرام ده. کنسپټ به په کوډینګ کې کلیر کوو. صحیح ده. په ډیو سی پلس پلس جم کومه زه راځم څه کومه موږ سره موږ سره اول زه راځم یو انټیجر ډیټا ټایپ یو ویریبل اخلم. صحیح ده. ویریبل مې واخیسته n چونکې د یوزر څخه به اخیستل کیږي. صحیح ده. مطلب ډاینامیک ویلیو به اخیستل کیږي. نو زه څه کوم یو میسج پرینټ کوم چې enter your number یو خپل نمبر دی انټر کا. صحیح ده. او دلته به څه وکړم cn number cnn مطلب نمبر if کچیرته دغه n greater than 100. صحیح ده. کچیرته دغه نمبر د سلو څخه زیات نو میسج ورکړه ما ته پرینټ کا راته وښیه چې څه ده دغه the number which you have entered in. صحیح ده. entered is what is greater. صحیح ده. دا نمبر چې ده غټ ده greater than what than 100 او دا میسج به هم څه وکړي دا نمبر به هم راته پرینټ کړي چې کوم نمبر ده دا به کوم نمبر وي. صحیح ده. بل راشه else statement ته else ده سمپل else کې خو سمپل څه ده یو میسج پرینټ کړي چې دا نمبر څه ده وړوکی ده cout the number and دا میسج به څه وکړم کاپي به یې کړم دا به کاپي کړم کنټرول سی او دلته کنټرول زیډ کنټرول سی مې ایکس کړی مې و کټ کړی مې و. صحیح ده. او دا به ځای نه پیسټ کړم. صحیح ده. کنټرول وی او دغه به څه کړم دا به از کړم او the number you have entered is and دلته به دا به څه کړم less than 100 او دا مې نمبر راته دلته هم شو که چې دا کوم نمبر ده. ښه سمپل کوډ ده. صحیح ده. زه راځم دا یو کمپایل کوم. ښه enter your number cn number نو دا څنګه موږ سره میسج ښه enter your number دلته راته میسج پرینټ کړي ده. زه نمبر ورکوم 88 اتیا مې ورکړه. څه وایي the number which you have entered is less than 100 او دا نمبر یې موږ ته څه کړه دلته پرینټ کړه. دا به زه په دې بریکټ کې څه کوم کنټرول شفت دا به کټ کړم یو دلته به یو دنه پیسټ کړم. صحیح ده. and څه وکړه شفت دا او دلته به ښه زه راځم اوس دا کمپایل کوم. دا نمبر به راته څه وکړي دلته به راته پرینټ کړي ښه کنګټینیشن مارکس رانه پاتې اوس راځم دا نمبر ورکوم. زه بیا هم دا پیره به زه اویا ورکوم چې وایي the number which you have entered is less than 100 او دا نمبر موږ سره څو ده اویا ده. زه راځم بیا کمپایل کوم او ویلیو ورکوم دا پیره 99
99 بیا هم کوم ده او زموږ نمبر څه ده 99 ده. زه یو ځل به بیا څه وکړم ویلیو ورکړم څلور څخه زیات دا پیره د څلور څخه زیات یو نیم سل ورکوم او زه دا پرنټ کوم انټر کوم نو څه وایي the number which you have entered is greater مطلب غټ ده د څو څخه د څلور څخه زموږ نمبر کم ده زموږ نمبر موږ سره 150 ده صحیح ده. نو دا و زموږ سره اول نمبر پروګرام صحیح ده دا اول پروګرام و د دې خلاصه وه او زه اوس راځم دویم نمبر پروګرام ته په دې نمبر کوشن ده موږ سره پروګرام دا پوښتنه داسې وي چې رایټ پروګرام ولیکئ ټو انپوټ ټو ویلیوز نو مطلب یوزر به دوه انپوټ کوي دوه ویلیو به پټ کوي مطلب یوزر انپوټ مطلب ډاینامیک ویلیو به کمپایلر ته ورکوي فرام د کیبورډ د کیبورډ له طرفه دین ټو پرنټ چې پرنټ کې چې د لارجست نمبر آن د کمپیوټر سیده مطلب څوک په کمپیوټر کې به مطلب د کمپیوټر پر سکرین باندې به څوک دا ریزلټ په موږ سره پرنټ کې چې کوم موږ سره ګریډ ده او کوم موږ سره لیس دین ده زه راځم څو کوم دا به یو د کمپایل کوم صحیح ده نو زه راځم جمپ کوم صحیح ده ډیو سی پلس پلس ده او دا به څو کوم بالکل به زه کمنټ کوم راځم بیا یو ځل بیا INT ډیټا ټایپ چونکې کانسوننټ ویلیو ده نو INT اخلم INT enter a number صحیح ده enter a number سی آوټ کا میسج پرنټ کا دا به تاسو ته اسانه شوي چې enter your number CN number نمبر د انټر نمبر نو څوک دراشه څوک چې اف کچیرته دا ویلیو پوزټیو چونکې موږ سره څنګه د کنسپټ فرست نمبر ښه اف کچیر ا از ګریټر دین موږ سره کنسپټ موږ ورکولی کچیرته دو ویلیو موږ سره دوه نمبر یو شي یو ا وا سوري اند بل موږ سره بي وا نو انټر ا اول انټر ا ما یو ویلیو د پاره کوډینګ کړو او بل میسج په ځ پرنټ کما enter a number enter a number for a and enter a number for b if کچیرته a ګریډر د b څخه کچیرته a لوی و د b څخه نو څو کا میسج راته پرنټ کا چې a is what is greater than b a د b څخه لوی ده صحیح ده او else واخله صحیح ده else کې دا ولیکه چې میسج باز پرنټ کوم سمپل میسج چې a is b is what greater b is greater than a first value second value دواړه concept same ده لازم دا compile کوم enter first enter value for a for enter number for b خاصه n b مینه دا خاصه enter a number دا به cn واخلم b بیا به دا compiler موږ چک کوي enter number for the 4 enter number for b 3 صحیح ده نو څه وایي چې a is greater than b نو a لوی ده د b څخه a ته څلور ده او b څو ده موږ سره درې ده نو معلومه خبر ده چې a is greater than b a د b څخه څه ده لوی ده زه راځم دا به کمپایل کوم a ته ویلیو ورکوم 66 او b ته ویلیو ورکوم 88 نو دا برابر ته وایي چې b is greater than a نو b څه ده greater ده د a څخه نو دا موږ سره دویم پروګرام راځي چې دا شارټ پروګرامونه دي خدای دې وکړي تاسو کنسپټ کلیر شوی زه په دا هم یو کمنټ کوم یو بل
لږ څه ناڅه دلچسپه پروګرام به وکړم. صحیح ده. دا پیره به انټري ډاټا مې ډېر واخیسته، دا پیره به زه سټرینګ واخلم. صحیح ده. string name. کنسیپ د دې پروګرام سره دا وی چې د دې به موږ سکرپټ دی که چېرته زما نوم مطلب مساوي شو زه یو نوم ورکوم او هغه باندې زه کنډیشن اپلای کوم. مطلب که چېرته زما نوم مساوي شو لکه داسې څنګه چې زه نوم ورکوم مطلب علي او کنسول آوټپوټ باندې زه ولی ورکم او ماته باید که چېرته زه علي ورکم نو ما باید ماته علي راکړي او که چېرته زه ولي ورکم علي ورنکړو نو ماته کنسیپ ماته به ووایي چې دا ستا نوم نه ده او که چېرته زه علي ورکړم نو ماته به په کمپایلر ووایي چې او دا ستا نوم ده. نو راځم زه یو سمپلی سټرینګ نیم اخلم سی آوټ کوم چې ده enter your name cn name. صحیح ده. cn name اف کچیرې نیم مساوي شه چونکې سټرینګ ده دا به په ډبل کوډ کې لیکو کچیرې سټرینګ علي کچیرې ما څه وکړه کنسول انپوټ باندې علي ورکړه نو ما ته وایي چې اف یو سی آوټ کړه چې yes your name is Ali. Your name is Ali. Your name is Ali ده. صحیح ده. else که چېرته ما سره د تطبیق نشو نو else به راته واخلي. صحیح ده. else باډي به چلیږي راته ایگزیکیوټ کېږي نو دې کې به میسج پرنټ کړم your name صحیح ده. your name is not صحیح ده. your name is not name. ښه زه راځم دا کمپایل کوم زه نوم ورکوم اول زه دا پر علي ورکوم او انټر کوم چې وایي your name is not Ali. ښه ولې علي name is equal to Ali cn name Ali. صحیح ده. نو چونکې name string name که cn name که چیرې name مساوي شي کنسیپ خو موږ سره بالکل صحیح ده. enter your name زه نوم ورکوم علي. صحیح ده. your name is بالکل yes your name is Ali. مخکې نه پوهېږم څه ستونزه په کمپایلر کې اکثره وخت داسې پېښ کېږي. زه راځم بیا دا کمپایل کوم دلته زه دا پر نوم غلط ورکوم ولي ورکوم. صحیح ده. ولي نو چې your name is not ولي. صحیح ده. زه راځم څه کوم دا بیا کمپایل کوم نوم دا پیره ډیفرنٹ ورکوم خان ورکوم خان. your name is not خان. بیا کمپایل کوم زمونږ نوم علي ده نو your name is not Ali. ښه دا خو به یو دفعه دا کمپایل بند کوم دا وینډو کمپایل مې کمپایل کړی دا بیا کمپایل کوم دا پیره زما نوم بالکل ایگزیکټلی علي راځي. your name is not Ali. کمپایلر کې ستونزه ده ځکه زموږ کوډ صحیح ده سم ده. زه به دا نیم هم بدل کم. خیر زه به جان کم نوم زه به اوس دا کمپایل کم. صحیح ده. enter your name John. yes your name is John. صحیح ده. اکثره وخت کمپایلر کې ستونزه پېښ کېږي. ضرور ورته مه وهئ دې ځای نه که چېرته زه یو پروګرام رن کوم نو دلته دا کوم چې ما کمپایل کړی هغه دلته راځي هغه بار زه مطلب زه دا یو دفعه غلط ورکم او دا زه بند کم دلته پاتې شو او زه بیا راشم دا کمپایل کم نو مطلب دا دلته بار راځي نو که چېرته کمپایلر بعضې وخت میس شي دې په ځای چې دا تاته کمپایل شي نو دا درته ښیي نو اکثره وخت داسې پېښ کېږي. صحیح ده. مطلب د یو دفعه بندوئ بیا یې کمپایل کوئ بیا به هغه ایرر ختم شي. ښه دا و زمونږ دا کلاس 40م کلاس یو څه ناسب پروګرامونه پکې وشو. الله دې وکړي چې خوښ شوي مې
که خوښ مې لایک کړئ. زموږ د یوټیوب نیم د عمر ناصري دا سره سبسکرایب کړئ. ویډیوګانې په نورو ګروپونو کې د سره شیر کړئ ترڅو نو زموږ ګران افغانان ورونه ترېنه استفاده وکړي. څه مشکل ما ته په کمنټ کې میسج پرېږدئ، انشاءالله چې سره به یې په ګډه سره حل کړو. تر بلې ویډیو پورې مو په لوی الله سپارم. د خدای په امان.